أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم د سورت نمبر سورت الحدید دے اور د مدنی سورتونو سره تعلق دے د نازلی دو په اعتبار سره د سورت نمبر 94 دے چې موږ ورته پښتو کې سلور 90 او نازل شوه دے پس د سورت زلزال او د ترتیب په اعتبار سره د سورت نمبر 57 دے چې موږ ورته پښتو کې و 50 پس د سورت واقعانا وجہ تسمیہ آیات نمبر 25 کی موجود دا نو داغی پا مناسبت سرا د سورت نامه کې خدا سورت الحدید او دې توي تسمیه د کل په اسم د یو جز سره ما قبل سورت سره په غنو طریقو باندې ربطونه دي په هغه ربطونو کې یو ربط داده مخی سورت الواقعہ کی نفی د شرک فی البرکت اکڑا نوس پدی سورت کی ترغیب ورکی جہاد طرف تا او انفاق طرف تا نو ددید وجنا ورپسی دا سورت راوڑ دویم وجد آدھا مخ کی سورت کی دا خبره تاسو اویلا چې برکت اچون کې یو الله دې نو اس پدی سورت کی وئی چې مال خرچه کا دا الله پلاره کې چې الله ستا په مال کې خیر او برکت واچي خیر او برکت واچي دغه شانتی مخ کی صورت کی نفی دا شرک فی البرکات اکڑا نو اس پدی صورت کی زورن ورکی آغا چاہتا چه کم سستی کون کی دی پا مسئلہ کی نو دا دید وجینا ورپسی دا صورت راوڑ نور هم بلا شیر ابتو ندی خدا یو سو می درتا بیان کړه داود صورت بالکل آسان ده چې یا ساته یو خو ترغیب د انفاق طرف ته دویم جهاد طرف ته دریم مسله د توحید دا د دې صورت هغه صورت ملک پورې دا داوی بچلی ترغیب ال الانفاق ترغیب جهاد فی سبیل الله او ترغیب مسئله د توحید ته تقسیم د صورت په دو حصوں ده اوله حصہ تر آیات نمبر 24 پورې ده او دیمه حصہ آیات 25 نا تر آخره پورې ده خلاصہ د اولی حصے چې په اوله حصہ کې سلور خبرې دي اوله خبره مسله د توحید
سرد دلائلو. بیا د دین پس 15 وجوه د انفاق فی سبیل الله لپاره. بیا دا غینا پس بشارتونه او پاخره کې سلورم خبره زجرونه او تخویفات. دویم باب کې درې خبرې دي. یو خبره ترغیب جهاد طرف ته، دویم خبره زورنا سستی کوونکو ته اے په جهاد کې، او دریم خبره یا ساتي چې دعوت دی اے د پاره د اهل کتابو ایمان راوړو ته، ایمان راوړو ته. امتیازات د صورت ممتاز دی په ذکر د 15 وجوه د انفاق سره. صورت ممتاز دی اے په دې سره وانزلنا الحديد. صورت ممتاز دی چې د جنت او د دوزخ په مابین کې یو دیوال دی، دیوار پاغه باندې دا ممتاز دی. او دغه شانتی نور هم پکې بلا شی امتیازات دي. نو اوس شروع کی مسله د توحید راوړي. نو قران کریم وی بسم الله الرحمن الرحیم سبح لله ما فی السماوات. پاکوال بیانی خاص اللہ لارا ما حرغ اسوک فی السماوات چی پاسمانونو کی دی والارض او قطع پزمکوں کی. او یقیناً دا سبحہ ندے دا یو عجیب انداز دے دا قرآن. زمان شیخ غلام حبیب سے بوی دا عنوان اے پا مختلف طریقوں سرا قرآن کے راغل چرتا ماضی، چرتا مضارع، چرتا امر، چرتا مصدر. او بیا تفسیر روح المانی والا ہوئی چی اختلاف دا سیغو دا مشیر دا دی خبری تا چې د عالم د ابتدا نه واخلي تر فنا پورې دا عالم د الله د تسبیح نه خالی کیږي، د الله د پاکوالی نه خالی کیږي. نو ځکه چې قرآن وایي سبح لله ما فی السماوات، پاکوال بیانی خاص اللہ لا حرغ انسو فی السماوات چی پا برع اسمانونو کی دی والارض او قد ازمکوں کی وهو العزیز الحکیم او دا اللہ زرورد الحکیم دا حکمتنو بادشاہ دے، دا حکمتنو بادشاہ دے. لہو ملک السماوات خاص اللہ لرا اختیارات دی السماوات دا برع دا اسمانونو والارض او قطع دزمکو یحیی جوندی کولا ویمیت او مڑکول کئی سمقصد یحیی اختیار مند دا جوند اللہ دے ویمیت او اختیار مند دا مرگ ہم یو اللہ دے. جونو مرگ چا پہ اختیار کی دے؟ دا اللہ پہ اختیار کی. دا زمان ایمان دے، دا زمان عقیدہ دا. وَهُوَ او دا اللہ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ پہاری او شبان دے قدیر قدرت والا دے، قدرت والا. آیات بدری معنی دی توجہ ساتے خواہ. هو الاول دا اللہ اول دے
والآخر او آخر دے والظاہر او ظاہر دے باعتبار د دلائل سرا والباطن او باطن دے باعتبار د ذات. صحیح ده جی. اول و آخر سوک دے اللہ دے. زمونږ دا پښتو دا شعرا نه دي یا اول دی او آخر دی سردار د مدینه اې د خرزیه هو الاول والآخر. اول او آخر الله دې مړه ته څه کوي او که سوي وګوروي دا د پیغمبر ګستاخ دي. عجیب معامله ده. خلفازو تا گورا هو الاول اغا اللہ الاول اول دے والآخر او آخر دے والظاہر او ظاہر دے باعتبار دا دلائل والباطن او باطن دے باعتبار دا ذات. پختانوی اللہ چالی دلے دے وینا خو په قدرتونو پیژني کنه نو والظاهر والباطن. دا یو معنا ده. دویمه معنا عمر فاروق سے کړی دا رضی الله تعالی. یاره واقعي فاروق نو ځکه خو پیغمبر وی چې الله د فاروق په جواب باندې حق جاری کړی دی. ځکه خو زما پیغمبر وی کنه چې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ چې په کوم لار زی نو په هغه لار باندې شیطان نه جیتلې. اور یقینا د قرآن کریم سے تقریبا 18 خواصہ آیاتونه د عمر فاروق په حق کې دي چې په فرش باندې عمر فاروق یو خبره کړې ده الله د عرش نه هغه خبره د قرآن په صورت کې نازل کړې ده او کدی امت ته بالخصوص تور سر ہوتا که پرده نصیب شوی ده د عمر فاروق د وجه نه. عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ لوی صحابی دے لوی صحابی. زما خطیب سے بوی کنا وی عمر دے عمر ډیر نر دے او سوچی عمر نمنی اغا لوی خر دے. اغا لوی خر دے عمر دے عمر ډیر نر دے او سوچی عمر نمنی اغا لوی خر دے کنا. اگر شاعروں میں کہنا ایک ہی نقطے سے دونوں کا ظہور خائے خر سے خارجی رائے خر سے رافضی. ترورے الواد دے عمر فاروق سے خلیفہ ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. بہرحال اگر چکم مانا کر لگا دتا کوم هو الاول سمانا دا هو الاول دا اللہ علم پا اول باندی پشان دا آخر باندی دے والآخر دا اللہ علم پا آخر باندی پشان دا اول دے والظاہر دا اللہ علم پا ظاہر باندی پشان دا باطن دے او پا باطن باندی پشان دا ظاہر دے. بونو شوئی دا اللہ علم سنگا چی پا اول دے دا سی پا آخر دے. دانا چی اول پی دیر دے پا آخر کے کم دے. صحیح دا جی. سنگا چی دا اللہ علم پا آخر دے دا سی پا اول دے. سنگا چی اللہ علم پا ظاہر دے دا سی پا باطن دے. پوئی گو پیسا بوسا دا مقصد دے. اور دیمہ مانا دا حدیث مطابق ہوگا. صحیح ہے جی. درہمہ معنی دا حدیث مطابق ہوگا هو الاول اغا اللہ اول دے والآخر او آخر دے والظاہر یعنی الغالب
الغالب بكل شيء والباطن العالم لكل شيء والظاهر الغالب غالب دی بكل شيء پہر اوشی باندی والباطن یعنی العالم لكل شيء او پودی پہر اوسیز چو معنی شوی دری وهو بكل شيء عليم او دا الله پہر اوشی باندی پوا دی پہر اوشی باندی پوا دی هو الذي دا اللہ آغا ذات خلق السماوات پیدا کری دی اسمانونا والارض اوزمکا فی ستت ایامن پشپگو لمحو کی بہترین معنی پشپگو لمحو کی او کنا لفظی معنی کا ہے نو بیا پہ اعتراض راضی والذی دا اللہ آغا ذات خلق السماوات چی پیدا کری دی اسمانونا والارض اوزمکی فی ستت ایام پشپگو رزو کی پشپگو رزو کی نو اس کے سو کہ اعتراضو کی چی روزی کم زینا رالی دروازی تعلق د نور او سپوږمۍ سره دی نور او سپوږمۍ شته دی نه نو مونږ وی فی ستت ایام په مقدار د شپږو ورځو خو مونږ وی دومره وګد سره فی ستت ایام په شپږو لمحو خبره ختمه کړه ثم استوى علی العرش بیا برابر شو علی العرش پخپل عرش باندې کما یلیکو بشانه څنګه چې د الله شان او یقینا دا د متشابهاتونه دا د سند د متشابهاتونه د دې معاملې موږ الله تعالی کو بس کما یلیکو بشان ها دومره ویم استوا صلا چې کله الهوی نو په معنا د قصوی او چې کله د استوا صلا علاوی په معنا د صحیح غلبی وی بیا غلبه حاصل کړه دا مانوم کولې شي ثم استوى بیا غلبه حاصل کړه په عرش باندې کما یلیکو بشان خبر ختم شو یعلم پود ما پا آغا سباندی یلجو فی الارض چی داخلیگی پزمکا کی اوبدی تخم دے دا انسان دا بدن دے چی کل مرش سیدہ جی وما یخرجو او آغا چی اوزی منها ددینا یعنی ددی زمکینا فصلون دی ونی دی بوٹی دی او پرواز دا قیامت دا انسان دا ابدان دی دا بیا دا دی خاورون راوزی سیدہ جی وما ینزلو او آغا چرا کوزیگی من السمائی دا بارانا باران دی تندرون دی ملائک دی فیصلی دی دا اللہ دا طول دی وما یعرجو او آغا چی خیجی برا فیہا پدی کی اعمال دا مسلمانانو ارواح دا مسلمانانو او ملائک دا اللہ سمجھ کلا جی ملائک دا اللہ وَهُوَ مَعَكُمْ او دا اللہ ستاسو سخا دے اینما کنتم چرتا چیئی تاسو بازی چکل صدقہ راشی کنا وہ فوراً بوئی ویلی اسماء صفاتوں کے تعویل چلے دا مناسب نہ دے ادا مناسب نہ دے ادا چی سوکی اگر پلان کے دی اگر پلان کے دی منگوی رو رہا سیدہ ایزی وی وہوا معاکم دا اللہ ستاسو سر دی سیدہ جی ایزی داوی اے برای سووی ثم استوى علی العرش پا عرش باندی دی دوارو کے تناقض را گئی وس رفع دا تناقض دا ایمان دی او اثبات دا تناقض دا انکار دا قرآن دے ویا خوخ استا دا سکای وس نو چی کلونه خلی وی التاویل تاویلانی
التاویل تاویلانیا تاویل په دوه قسمه ده و محمود و مذموم یو محمود دی بل مذموم دی نو دا خرزو چې تونه خلی بیا محمود او مذموم شي چې زه کوم یره وګوره ودا کوي دا خاخله دی روکا زه تاویل کوم غوږ کېده زه انکار نه کوم د صفاتو د الله نه ایزه تعویل کوما وهو معکم د الله ستاسو سره دی به اعتبار د علم او د قدرت به اعتبار د علم او د قدرت ستاسو سره دی اينما کنتم چرتا چې ای تاسو والله او دا الله بما تعملون فاغ سباندی چې تاسو کوي بصیر لیدونکې دې لیدونکې عجیب معاملہ ده کنه پخپل چې کیسه نظر بوله پرتوک جوړ کی اکه د دوی مشر سکی نظر بوله پرتوک جوړ کی ازماغه خلیل وګوره وی دا وګوره نو الکه دا وګوره نو دا مو وګوره کنه دا خرزو او ګوره وی د علماء نو چې دا عالم دی نو دا څه دی څه دی اریان کړم یار پښتانه وی د بل چا بیکاره مور مکنځه ستا خمور به څوک نه کنځي ستا عالم دی نو زما دا څه دی عجیب معامله ده الله دې رحم وکړي له ملک السماوات خاص الله لرا اختیارات دی دبر اسمانونو والارض او قطع دزمکو و الى الله او خاص الله تا واپس کیږي الامور انجام د ټول کارونو یا الامور انجام د مخلوقاتو بیا دلائل یولج اللیل داخل شپا فی النهار پرواز کی نشپشی نروغ شپا داخلی نمالا د شپې یو حصہ داخله کی نو دا غسر تیاره جوړ شي نورو تیاریږي او تیارش صحیح ده جی ویولج النهار او داخلی یو حصہ دروازی فی اللیل پشپا کی نو دروازې رڼا رو شروع کیږي خوريږي رڼاش الګ څه شو سار ها وهو او دا الله علیم بذات الصدور پودی پرازونو د سینو باندې که شکر دې چې الله پرازونو د سینو پودی کچری پدی نه پوا نو زما دا ګونګیانو غریبانو بس چل کو سو په خپل باندې یا الله نشي ویلې سوال نشي کوله الله وی بندا خپکیګه ما په خپل نشي ویلې پزړه کې وایا ویل ستا کار دی جولې ډکول زما کار دی امنو بالله اوس د دې زناغه 15 وجوه د انفاق لپاره ذکر کړي نو ان شاء الله کله جون را کړی سبا کو چټی ده جمعې پرز بیا وضاحت کوم سپیکروم سات پرې خو او زما د طبيعتم ناساز دي دواره تکوي یقینا دی عمله در راکېسته مو دغه سره باندې تبوم او دعا کوي چې الله دې شفای کامله او صحت کامله راکړي الله رب العزت زمونږ د درس په خپل دربار کې قبول او منظور کړي بالخصوص زما د مور او پلان لپاره زما د نیان کوم لپاره زمونږ د تمام اساتذه کرام او د شيوخ لپاره او د تمام اهل حق علماء لپاره طلباء لپاره طالبات لپاره ستاسو لپاره ستاسو د مور او پلان او د نیان کوم لپاره او زمونږ لپاره زمونږ د ایوال لپاره زمونږ د ورو لپاره زمونږ د کور والو لپاره الله رب العزت ذریعہ د نجات ذریعہ د خلاصي ذریعہ د بخاني ورسي او چې څومره مسلمانان د دنیا له څخه شوي دي الله دې ټول بخښنه وکړي او چې څومره بیمار دي الله دې ټول له شفا کامله راکړي الله دې موږ له شفا کامله راکړي جسمانی بیماری وي که روحاني وي الله دې موږ له شفا کامله راکړي او چې څومره پریشان دي الله دې ټول پریشانی ته خوشاله بدل کړي او چې څومره بې اولاد دي الله دې ټول جوړې د اولاد د نعمت
अल्लाह ज़मून ټول खात्मा पे ईमान नसीब की और ख़ास कर पे वक्त जन कदम दा खैस्ता कलीमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अल्लाह ज़मून पे जवाब जारी और सारी गर्जी वाखिर